مسلم وورد قرآن خبري مسلم وورد قرآن خبري كوي د پاک غني سبحان خبري مسلم وورد قرآن خبري مسلم وورد قرآن خبري كوي د پاک غني سبحان خبري پکې لیکل د کیسه دادما پکې لیکل د کیسه دادما ای پکې لیکل د کیسه دادما پکې لیکل د کیسه دادما یکړې د عالم د انسو جان خبرې کړي د عالم د انسو جان خبري کوي د پاک غني سبحان خبري مسلم وورد قران خبري مسلم وورد قران خبري کوي د پاک غني سبحان خبري زړې زړې کیسې بوینې پکې زړې زړې کیسې بوینې پکې او زړی زړی کیسی بوینه پکې زړی زړی کیسی بوینه پکې ید قوم نوح او د طوفان خبري د قوم نوح او د طوفان خبري کوي د پاک غني سبحان خبري مسلم وورد قران خبري مسلم وورد قران خبري کوي د پاک غني سبحان خبري مسلم وورد قران خبري مسلم وورد قران خبري کوي د پاک غني سبحان خبري کوي د پاک غني سبحان خبري يتواها ياسين او مزمل ګورا تواها ياسين او مزمل ګورا تواها ياسين او مزمل ګورا تواها ياسين او مزمل ګورا یک زړه دی غواړي د جانان خبري زړه دی غواړي د جانان خبري کوي د پاک غني سبحان خبري زړه دی غواړي د جانان خبري کوي د پاک غني سبحان خبري مسلم وورد قران خبري کوي د پاک غني سبحان خبري يشي بواقف د عرش کرسي په والا شیب خبر د عرش کرسی په احوال ای شیب واقف د عرش کرسی په احوال شیب واقف د عرش کرسی په احوال یا بیان وی د لا مکان خبري بیان وی د لا مکان خبري کوي د پاک غني سبحان خبري مسلم وورد قران خبري مسلم وورد قران خبري کوي د پاک غني سبحان خبري يتا د جنت دوزخ په حال خبروي تا د جنت دوزخ په حال خبروي تا د جنت دوزخ په حال خبروي تا د جنت دوزخ په حال خبروي يا خاي د غټي د نقصان خبري خاي د غټي د نقصان خبري کوي د پاک غني سبحان خبري خاي د غټي د نقصان خبري کوي د پاک غني سبحان خبري مسلم وورد قران خبري مسلم وورد قران خبري کوي د پاک غني سبحان خبري یا کدی په غور او فکر او قتلو کدی په غور او فکر او قتلو یا کدی په غور او فکر او قتلو او کدی په غور او فکر او قتلو یا پکې به وینې د ځان خبري او پکې به وینې د ځان خبري کوي د پاک غني سبحان خبري مسلم وورد قران خبري
مسلم وورد قرآن خبري کوي د پاک غني سبحان خبري يا پهر يو حكم يي عمل کړتا پهر يو حكم يي عمل کړتا يا پهر يو حكم يي عمل کړتا بهر یو حکمی عمل وکړتا راغلی تا ته د فرمان خبری کوي د پاک غنی سبحان خبری مسلم وره د قرآن خبری مسلم وره د قرآن خبری کوي د پاک غنی سبحان خبری ینن په دنیا کې انقلاب راولی نن په دنیا کې انقلاب راولي یا نن په دنیا کې انقلاب راولي نن په دنیا کې انقلاب راولي یا د غنی ګل فصیح زبان خبري او د غنی ګل فصیح زبان خبري کوي د پاک غنی سبحان خبري د غنی ګل فصیح زبان خبري کوي د پاک غنی سبحان خبري مسلم وورد قرآن خبري مسلم وورد قرآن خبري کوي د پاک غنی سبحان خبري کوي د پاک غنی سبحان خبري